قدرمنو لیدونکو السلام علیکم. هیله دا چې راته رکرو غو صحت من بایستی دوستانو. زه خان ګل مرخیلم او تاسو د افغانستان له ملي ټلویزیونه زما هېواد یم هاني من خبرونه ګوري. دوستانو دا ځل په دغه خبرونه کې د ننګرهار پچیراګام ولسوالۍ یوې داسې تاریخي سیمې ته راغلم چې تاسو ته د دغې سیمې تاریخ زما تر شا په خپله معلومیږي. دا د ننګرهار ولایت د پچیراګام ولسوالۍ اړوند ملوي سیمه ده. دا هغه سیمه ده چې دلته په دې ځای کې مجاهدینو د بیلابیلو اشغالونو او امپراتوریو په وړاندې کلک سنګرونه درلودل. دا چې دا سیمه څه ډول سیمه ده او دغه راز دلته مجاهدینو څه ډول هغه خپله د جهادي مبارزې مرکزونه درلودل او دغه راز دلته په دې سیمه کې څومره مبارزه شوې او دغه راز اوس د دغې سیمې وضعیت څنګه ده، نو په همدې اړوند تاسو ته معلومات درکوو. نو تاسو راسره دغه خپرونه تر پایه وګورئ او ملتیا مو وکړئ. موږ دلته په میلوه کې ګرځو او تاسو ته د دغې تاریخي سیمې په تړاو معلومات درکوو. پکی اوسیږي مسلمان خو یور قومونا څومره ښایسته ښکاری زموږ د وطن غرونا څومره ښایسته ښکاری زموږ د وطن غرونا. زما هېواد یې مهنه مند خبرونې قدرمنو لیدونکو، لکه څنګه مې چې د پیل په انانس کې درته وویل چې دلته د ننګرهار ولایت اړوند ملوي تاریخي سیمې ته راغلی یم، نو قدرمنو تاسو چې دا شاته کومه سیمه ګوري، دا د ملوي سیمه ده. همدغه مرکزی نقطه ده. ټول هغه جهادي مرکزونه، جهادي مبارزې ټولې له همدغه ځای ترسره کېدي. نو دلته زما تر خوا د دې سیمې اوسیدونکی ولاړ ده. دسره غږی ګولو ده اورو چې دا سیمه څومره تاریخي ارزښت لري، دغه سیمه کې څه تیر شوي، اوسې وضعیت څنګه ده. کاکا ستړی مشي، لومړی د لیدونکو ته نوم واخله چې ودې پیژني. نوم فضل رحیم د مرګی اوسیدونکی، ما اصلي د دې زیم د میلوي او اوس پیلن په مرګی کې اوسیږو. د دې ځای نه د کور وړی اوس پیلن دلته اوسیږي. نل تم سیګان دی اوس. د دې سیمې په تاریخي ارزښت راته وغږیږه. تاریخي ارزښت خو دغه دی چې دا د دې ځینه د مجاهدینو خاص مرکزونه و، څومره پالیا چې به مجاهدینو کولو اندې ځینې کولو، او د اوس هم دغه دپاره د مجاهدینو د سیال ځمکې ګوري. اوس د سیال بینو دپاره دغسې ځمکې دي، د سړکونه ګوره خراب دي، ډېر رسي وته، خو د مجاهدینو هغه ته رسي چېرې مجاهدین کوم ځای نه تلل او کوم ځای ته هغه کېده، هغه یې دا ځمکې دي، دا میلوې باندې یادیږي. یعنی که دا سیمه کې ډېر کلیم نه یې، ډېر داسې څه موجود هم نه یې، په دې خاطر هم دلته راځي چې دلته یعنی دغه سیمه ډېر تاریخي ارزښت لري، ځکه یو جهادي مبارزه له همدغه ځای نه شوې ده. نو په دې خاطر هم دلته ډېر خلک د روسانو وخت نه هم شوې ده چې روسانو یرغل کړی او بیا امریکایانو یرغل کړی و، اندېز نه شوې ده. څه تیر شو په دې سیمه باندې پخوا؟ بس داسې بمبارونه تیر شو چې دا ګوره څه ګوره خپله دا کندې ګوره، دا بمبارونه شوي، مجاهدین پکې شهیدان شوي، زخمیان شوي دي، خو یتیمان کونډې کورونه دار څه وران شوي، دا اوس بیا نور جوړ شوي دي. مننه کاکا، خیر وسی، ژوند وسی، خیر وسی. د دې سیمې په تړاو دې معلومات راکړه. لہس کو ہس کو چکو یہ ٹول جہاں کرے گی لری دننگ دا غیرت ڈکول سونا سمرا خائست کاری زمون دا وطن غرونا سمرا خائست کاری زمون دا وطن غرونا. د خبرونه خدمتونو لیدونکو او ګران اوریدونکو بیا هم ستړي مشي. دوستانو، لکه څنګه مې چې مخکې درته ویل چې د ننګرهار پچیراګام ولسوالۍ اړوند د یوې تاریخي سیمې ملوي تر راغلی یم، نو خدمتونو تاسو چې زما تر شا دا کومه سیمه ګوري، دا په خپله د ملوي تاریخي سیمه ده. نو یو خدا کوم هغه مجاهدین چې دلته په همدغه ځای کې اوسېدلي یا له دغه ځایه جهادي مبارزه کړي، نو که هغوی له دغه ځایه لري او دغه سیمه اوس له نږدې نه شي لیدلی، نو موږ هغه ده په دغه خپرونه کې ورته خیو او نو دوی دې د هغه تاریخي مبارزې سیمه له نږدې وګوري. نو قدرمنو، دلته زما تر خوا د همدغې سیمې یو تن اوسیدونکی ناست دی، د سره غږیږو او له دا ورو چې دغه سیمه کوم ډول سیمه ده،
څومره تاریخي ارزښت لري، دغلته څه شوي دي، اوس د سیمې وضعیت څنګه ده، او دغه راز غوښتنې څه دي؟ کاکا ستړی مشي، مننه درڅخه کوو چې مرکې ته حاضر شوي او موږ سره دلته مرکه کوي. نو لومړی خو د لیدونکو ته نوم واخله او بیا درته ووایه چې دغه سیمه کوم ډول سیمه ده. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. د هر څه نه د مخه تاسو ته ښه راغلاس وایم ستړي مشي کوم، او د ننګرهار د ملي رادیو تلویزیون د همکارانو نه ډیره مننه کوم چې تاسو دې ساحې ته چې تر اوسه پورې یو خبر یا دلته نه دی راغلی او د موږ غږ نه دی پورته کړی، نو تاسو نه مننه کوم. دلته که تاسو وګورئ تاسو ته په خپلو سترګو ښکاري چې دا یوه ډیره تاریخي د روسانو د وخت نه، تاسو هلته وګورئ چې هلته ټانکونه پراته دي، دا د روسانو په وخت کې دا جنگ دلته تیر شوی و. حتی چې د نړۍ غونډه دلته پیژندو په دویم ځل کې چې کله دلته د امریکایان راغله، د امریکایانو بالکل دغه منګ ایلی، دغه منګ بندونه، دغه د منګ کورونه، دغه د منګ هغه زراعتي ځمکې دا ټولې تخریب شوي، خو تر دې وخته پورې هیڅ پاملرنه حکومت نه ده کړی. پاملرنه به کیږي انشاء الله. او ساسي دغه غږ باوري تا د جګړو خبره وکړه، څه تیر شو کیسې راته وکړي، څه ډول جنگونه تیر شو، څه وشو؟ دلته که تاسو فکر وکړئ چې دلته د اول د مجاهدینو مرکزونه و چې د روسانو سره جنگېده، بیا د دې ځینا بیا حتی تر کابل پورې دا مجاهدین ورسېده، بیا چې کله فتح راغله بیا هم دلته مرکزونه و، او ډیر مرکزونه خو کوچنی و په هغه وخت کې. نو دلته کله چې امریکایان راغله دلته مجاهدینو ډیر غټ غټ مرکزونه و، دلته فعال و دا مرکزونه، بیا ډیر سخت هغه نه بمبار شو، د موږ هر څه دلته تخریب شو. څه ډول بمبار کېده؟ داسې ویل کېده چې داسې یو شدید بمبار کېده چې یوه تیاره به بمونه نه خلاصه نه تشنه. په هغه هغه وخت کې موږ خو نه پیژندي، خلکو به بید و پنځوس ډوله تیارې بي دي چې هغو به ډېر کلک کوي هدف ویشتو. دلته ډېرې آبادۍ وي، سمڅې وي، دا ټولې تخریب کړي. کاکا اوس ورته د حکومت او د مسؤلینو پام راوختی، یو تفریحي پارک باندې کار روان ده، سیلانیان ډېر راځي، دغه راز د دې سیمې نه بېلابېل مسؤلین پر وخت لیدنه کوي، ګوري دغه سیمې ته به سړک مو که اوس په خام ډول جوړ شوی نو راتلونکي کېدای شي پوخ شي. غوښتنې مو څه دي او دغه راز څومره خلک دلته سیاحت لپاره راځي؟ نو دلته خو اوس دا د سیاحت دپاره اوس خلک رچی او شروع شوی دا. نو یو خو دغه پارکونه موږ غواړو چې په اساسي او معیاري ډول باندې د قوم په خوښۍ، د ولس په خوښۍ چې دا پارکونه جوړ شي. نو موږ دلته مکتب غواړو، موږ دغه سړک موږ ته پوخ شي، دغه خلکو ته روزګار پیدا شي، موږ دغه بندونه جوړ شي، موږ دغه زراعتي ځمکې فعال شي او جوړ شي او ګټه اخیستنې ته برابر شي. څومره خلک به دلته اوسیږي کاکا په دې ځای کې؟ او دا راته ووایه چې د تیرو جګړو تا چې ویلې ډېر بمبار او دا وشو، دلته خو په دې فصلونو ونو په دې باندې حکومت اثرات او انسانانو باندې حکومت اثرات نه دي غورځولي؟ نو ګوره دغه ځمکه اور ګرځېدلی و، اور دغه ځای داسې یو سرسبزه و چې دې کې کور نه ښکاره کېدو، غونډې ونې وې، شنه باغونه و، شنې ونې وې، څېړیو باندې پوښل شوی و. دا غونډې په دې بمبار کې ختم شوې، هېڅ نه معلومېده، لکه آسیا عام ځمکه یوه خراب ځمکه. بیا چې کله دا هغه شو موږ دا ایلې رتیرې کړي، دلته ما آبادۍ شروع کړي په مزدورانو خپله، نو دغه پټي مې یو څه آباد کړه. نو اوس مې دا امارت نه دا غوښتنه ده چې موږ ته دغه خدمت وکړي، دغه ایلې راته پخې کړي، دغه موږ ته چې کوم زیانونه رسېدلي دي یو خدمت د موږ وکړي، انشاءالله خدمت به کوي. او څومره خلک دلته اوسیږي؟ نو دلته خلک تقریبا تر 2000-2500 نفرو پورې دا کورونه شته، دلته تر بر تنګي پورې ننوتی دي، ننه تنګي کې شته. رڼو اوبو چینې دې څومره کړي خوندونه، څومره ښایسته ښکاري زموږ د وطن غرونه، څومره ښایسته ښکاري زموږ د وطن غرونه. قدرمنو لیدونکو، اوس هم همدغلته د پچیراګام ولسوالۍ اړوند میلوي سیمه کې، نو تاسو ته د میلوي سیمه عملا ښکاري زموږ تر خوا
کوم کورنۍ جردخکاری ده د ملي سیمه ده نولته یو بل د همدغه سیمه اوسیدونکو زما تر خوانه است د سرغه گی ګول دا وروچې د سیمه څومره تاریخي ارزښت لري او د غراز دلته ستیر شوی دی او د غراز د سیمه د اوسیدونکو وختنی سي دي نو د بیرته وي کاکا ستړ مشي لومړی خو دینم واخل چې دیدون کې السلام علیکم رحمت الله و برکاته نو مزابط خان دی او د ملي اوسیدونکو ما زابط خان کاکا د سیمه په تاریخي ارزښت راته وغيږه حاصل واري نو دا خدای سیمه ده چې دغه روسان چې ووتم د دې میله وینې ووته دی په توره بوړم دی هغلته کله د هغې نوم اوس دغې ته راغله دې میله وه په توره بوړه مشهوره ده نو دغې نه دغه افغانستان غونډ آزاد شوی دی الله پاک مرسته وه د دې دین مرسته وه د مجاهدینو مرسته وه چې زاړه ټانګونه د وروستو وخت اوس هم دلته ولاړ دي او بیا چې کله هغه لاړ د مجاهدینو فتحه وخته روسان ووته بیا پسې امریکایان راغله نو دا ډیره تاریخي ځای دی چې څومره د دې نوم دی د تورې بوړي نوم دی دا څومره چې افغانستان کې دا اوس امریکایان چې دا راغلي دي او ماتې خوړلې هم د همدغ ځای نه خوړلې ده که روسان راغلي دي جنګېدلي دي الله کامیاب کړي دي د همدغ ځای نه ماتې خوړلې ده زابط خان کاکا لنډ د روسانو د وخت یوه کیسه راته وکړه او لنډ د امریکایانو د وخت یوه کیسه راته وکړه لنډه نو روسان خو راغلي وو او اتله شپې دلته وجنګېدې هغه اتله شپو کې بیا پسې هغه وکړې د شیخ ملاخیل د خدای شهادت قبول کړي هغه ژوندی وو د شګې پښې یو ځای کې منډلې وې او د شګه بل ځای کې منډلې وه بیا چې موږ بېرته راغلو کوم وخت کې او د هغه ووته روسان بمونه ایښې وې بمونه هم ډارېدو خو دې بمونه الی ده چې بیا راغلو هغه د شګې پښې وړې وې د شګه وه بیا مره وخت پاس سړی کې مو وتړله سړی کې مو وتړله شریر مې په سور کړی او ډزې وکړې ولسوالۍ والا بیا ته خبر شو چې هغه بیا راغلی دا مجاهدین بیا راورسېد مېلوي ته او دوی خو لیا جر ډېرې دي استدلال یا پاتې دي نو دلته بیا څوک بې ځایه سړب نه شو راغل غدوم نه شو راځي ملایان بیا راغلل او بېرته بیا هغه وکړه دا تاریخي وخت یې تېر کړی کاري بازار د خدای شهادت قبول کړي سبې مانځه وخت د قرآن شریف یې پاس د غره سر کې غرنجالۍ تې په دې غرنجالۍ کې هغه هغه ته تلاوت ته ناست وو او چې تیاری راغلی بمباری پوکه هغه شهید شو څو کسان دغه دې غرنجالۍ نه دې غله بل سر سنګارو هغې کې شهید شو داسې خلکو لوږې تندې تېرې کړې الله دې تنه قبولې کړي چې هغو بې سبې چای نه وو غرمه بې نه وه دا یوه غرمه او سمنارا یو ځای کول دا په یولس بجو کول زموږ د دوه وخته ماړۍ رانشي دوه وخته ماړۍ درک نه وو غونډه رهبري د همدغ ځای نه کېده او دا همداسې وه لکه کوم غټ غټ مجاهدین دلته اوسېدل لکه د ننګرهار ولای دلته انجینر محمود خدای وبخي هغه اوسېدو او ډاکټر شفیق د اډې خو ژوندی دی هغه دلته وو او شیخ ملاخیل د خدای شهادت قبول کړي هغه اوسېدو مولوی غفور دلته اوسېدو او کریم محیدین د خدای ژوندی لري اوس کابل کې دی مولوی کبیر ته جمع ورکوي هغه هلته امام دی دا دلته ډېر ډېر وخت تېر کړی دی او ګردانو کې به درې درې کارتوس مې بیل لیکو دا امیر صاحب څنګه دا بیل کارتوس دا درې ودا کې بیا کله نه کېده او ژوندي لاسته ورتلو روسانو ته او نو دا بیا خپل ځانونه پشان دلته ډېر غوټ غوټه هماغه خلچ اوسنیو مشرانو کې غټو کې څوک دلته اوسېدلي د اوسنیو مشرانو کې ملاکل خان د خدای شهادت قبول کړي ملاکل خان و کاري بادر و په ژوندیو کې او دغه شهیدان دي او د ژوندیو کې دلته اوس احمد ملاکل خان ورور چې دی مسلم همغه دلته ډېرې منډې ترلې وکړې هغه او دا نور غټ مشران ښار ته نه شو کې دا نه ښار ته هم کې وتو او اندغو دا وخت دلته ډیر تیر کړ مانه نظر خان کا خبر موږ دی کی بلا بلو جهادي مشرانو دلته وخت تیر کړ دا او لدی ز جهادي مبارزه کړي درته تو چې وز د سیمې خلکو وضعیت څنګه دا او به کدي لاندې خور نه راوړي زنانه کی وځه خور ته سیلاو جوړ وځي وبنيشته دي نه چا وی ډکې غمو ته وکای نه د بمبو غمو ته وکای نه د کوټو غمو ته وکای وز وزیر تنګي کی ار کور ته هغه تیر شوی ده بمبه تیر شوی ده او شکر دې جاګل ته ډیر سولت راغلای دي او دلته دا سولت نشته دي مکتب شته کلینیک شته مکتب هم نشته کلینیک هم نشته مکتب شته په جمعات کې مکتب ته مزه ټاکل دي هغه ته د کلی خلکو وسن کی تعمیر جوړ کی او کینلیک مې د مختب څخه منظور شوای دی خو چې موږ څه څوک مرسته وکړو عملی کار وکړي او کو واجی کوي عملی کار نه کیږي ناب څه کوم ښه او حکومتي مسؤلین دلته سره کم راتېر کړي سیمې ته او دغه راز یو تفریحي پارک باندې کار شروع شوی خلک راځي دلته چکر ته سیاحت راځي دا مهم کار نه ده دا سیلانیان چې دا ډېر شکر دی چې دلته د اسلامي حکومت راغی او اسلامي هغه جوړ شو مرکزونه دي او دې حال نه اوس ډېر شکر دی چې هغه هغه نه موږ خلاص شو د کافر د غلامۍ نه خلاص شو د هغې هغه نه خلاص شو چې بېګۍ به مجاهدین د ماړې ورکړې سبې بیا تلای نه شو دوکان ته لیا کار ته ښار ته چې اوس په موږ لاس کې نه دا بېګانه راپور سره نه
نو دلته اوس ډیر شکر دی چې دغه امنیت راغلی او کرایي د سرک مصطفی مولوی صاحب را تیر کړی. خو دغې اوس موږ پخېده غواړو، موږ کنلیک غواړو، موږ مکتب غواړو چې موږ ته مکتب جوړ شي، موږ ته کنلیک جوړ شي، موږ ته د اوبو ډګۍ جوړ شي. اوبو ته موږ ډېر ضرورت لرو. تر آن دې خوړ کې ډېر کورونه دي، ډېر څلوېښت کوره دي چې کور په کور دې ته ډګۍ جوړ شي. که کور په کور نه وي، لس کورو ته خو ډګۍ جوړه شي که نه، سهولت به راشي. مننه کاکا، خیر اوسې، آباد اوسې. الله تاسو عمرونه ډېر کړي، الله مو کورو کې برکت، الله مو عمرو کې برکت واچوه. قربان مخړلې سمرا حسنې ځواني، درنا قربان مخړلې سمرا حسنې ځواني. پهار لار جنډې ولاړې او قبرونا سمرا ښایسته ښکاري زموږ د وطن غرونا، سمرا ښایسته ښکاري زموږ د وطن غرونا. د خپرونې قدرمنو لیدونکو، تاسې د ملوي د تاریخي سیمې د بېلابېلو خلکو هغه خبرې واورېدې، او دغه راز د امراته ویل چې دغه سیمه څومره تاریخي سیمه ده او پخوای وه څه څنګه او دغه راز اوس څنګه ده. نو قدرمنو، دغه سیمه اوس په یو تفریحي او سیاحتي ځای باندې بدله شوې. تاسې چې دغه کوم ځوانان زما تر خوا ګوري، دوی همدلته د تفریح او سیاحت لپاره راغلي. دوی سره غږیږو چې دوی څنګه دا اراده وکړه او دغه سیمې ته راغله چې دغه سیمه له نږدې وګوري، هلته سیاحت وکړي، تفریح وکړي. دوی سره غږیږو، لدوی اورو. ملګریا، ستړی مشې، لومړی خو دې نوم واخله چې لیدونکي دې وپېژني، بیا درته ووایه چې کوم ځای نه راغلې دلته او ولې مو اراده وکړه دلته راغلې. نوم خو منعمت الله دی، او لاندې ګرخیل نه راوختو او دلته تفریح دپاره راغلو. موږ چې د میلوی پارک نږدې نه وګورو. صحیح شو، مننه وروره، خیر اوسې، آباد اوسې. ښه ملګریا، تم را سره وغږېږه، دا راته ووایه چې ته په کوم احساس راغلې. زه په دې احساس راغلم، زه خو لومړی واخله. نوم وسیم اکرم دی، دغه ملګري راغلي او پاکستان نه راغلي، او دې ځینه چې موږ وخې جو پاس پارک ته چکر وو. ښه، دلته چې راغلې وګرځېدې، ودې کته څه ډول سیمه ده؟ ډېره ښایسته سیمه ده. اوس موږ غواړو چې د نور سیلانیان هم راشي، او دا ساحه باید دلته سړک راپوه شي، او دا موټر چې رخیږي دا ډېر سخت رخیږي. ستاسو په ذهن کې د دې سیمې انځور څه رقم ګرځېد؟ انځور خو دې سیمې ډېر ګډ و، ګډ واډ و، مخکې بمباری وي او بمونه وو. اوس شکر الحمدلله امنیت دی، او په ډاډه زړه رځو دلته چکر وو. مننه وروره، خیر اوسې، آباد اوسې. خاطر راته ووایه ملګریا، نوم دې مو واخله، لیدونکو ته دې ځان معرفي کړه، او بیا درته ووایه چې تم دې ملګرو سره دې سیمې ته راغلی، کوم ځای نه راغلی او ته څه ډول احساس کوي؟ نوم خو ټول ناول خو زه تا ته سلام کوم، او بیا دې لیدونکو ته سلام کوم. زه په خپل نوم فرهاد الله دی، او ډیر وخت بعد راغلم دلته خپل کلی ته راغلم، او بیا دلته دې ملګرو سره راوختم دې میلوی پارک ته. یقینا چې ډیر ښه احساس کوم، ویل چې امن امن او امان دی، او دلته راغلو چکر مو لګولو، ډیر ښایسته ځای دی، او انشاءالله چې امید مې دی چې دین نورو تم دغه کوو چې دلته راشي او چکر ولګوي. لکه چې چیرته امنیت نه وي، نو هلته سیلانیان نشي تللی، او عام وګړي ډیر په مشکل کې وي. نو ډیر خوښ یو چې دلته راغلو، امنیت دی، او دا ځای تفریح دپاره ډیر زبردست ځای دی. څه دې خوښ شو په دې تاریخي سیمه کې، د میلوی په تاریخي سیمه کې دې څه خوښ شو، څه دې ولیدل؟ بس همدا خې ښایسته یخ یخ هواګانې دي، او بس او امنیت ډیر مهم دی. زمونږ ستاسې تر خوا کیمرې مخې ته نه ښکاري یو پخوانی زوړ ټانک، نه پوهېږم چې د کومې امپراتورۍ، د کوم اشغال له وخت نه به پاتې، ګمان کوم د روسي اشغال له وخت نه پاتې ده. دا چې وکتو سرې ذهن کې راغلی. یقینا چې دا مې وکتو، نو زه خپل هم ډېر حیران شوم چې دا به د کوم پیړۍ رئیس دلته پروت وي که نه، او ډېر حیران کې دی. څومره دې په ذهن کې دا ګرځي چې افغانان دومره یو باتور قوم ده چې د دغسې یو پرمختللو وسایلو لرونکي هغه امپراتورۍ له هېواده شړلې دي، هېواد کې دوی ته ماتې ورکړې، او هغه سرات هم دغلته معلومېږي؟ بې شکه، دا خو هېڅ پټه نه ده چې افغانستان یو تاریخي، یو غټ تاریخ لري، او یو تاریخي امپراتوران یې مات کړي دي. مننه، آباد اوسې، کور ودان. مننه قدرمنو لیدونکو، خپرونه مجریان لري، نو تاسو را سره اوسې.
زما هېواد یې مهانی مند خپرونې قدرمنو ویدونکو، تاسې د ننګرهار ولایت پچیراګام ولسوالۍ اړوند د ملوي تاریخي سیمې د اوسیدونکو خبرې واورېدې او دغه راز تاسې دغه سیمه مله نږدې ولیده. نو دا د په وروستیو کې د پچیراګام ولسوالۍ مرستیال ولسوال مولوي عبدالقیم ثاقب راسره خوا کې ناست ده. د سره غږېږو او له ده اورو چې په عموم کې د پچیراګام ولسوالۍ او بیا خاصتا ملوي سیمې ته څومره پام شوی ده او دغه راز دوی څه پلان کې لري چې دغه سیمې ته به څومره کار کېږي. مولوي صاحب، ستړی مه شئ، ښه راغلاست درته وایم چې موږ سره مرکې ته حاضر شوې. په دې راته وغږېږه چې پچیراګام ولسوالۍ د اوسیدونکو لپاره څومره برنامې پلي شوي دي، څه په راتلونکي کې پلان کې دي، او خصوصا د ملوي تاریخي سیمې ته. دغلته یو تفریحي پارک باندې هم کار شروع ده او دغه راز دلته د سیمې اوسیدونکو د اوبو، کلینیک، روغتیا دغه برخو کې هم ځینې غوښتنې درلودلې. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله پچیراګام کې د نور ولسوالۍ په پرتله ډېر خدمت شوی دی. په غټه کې پچیراګام 12 قریې لري او لوی قریه. نو کله چې دلته جمهوری نظام و، د یوې ساحې ته سرک نه و، خو الحمدلله د اسلامي امارت په راتګ باندې او د ولایت رهبرۍ په مشوره او د قومي خلکو په مدد باندې موږ پروس کال یوه پروژه شروع کړه. تقریبا 216 سرکونه هم د ټول پچیراګام ساحو ته وغځول، خو الحمدلله ډیر کم، تقریبا 80% ټول ساحو ته ترانسپورټ سهولت شته او ټولو ته نوي سرکونه تر کړي په خام ډول باندې. د ملوي سیمې اوسیدونکو په خپلو خبرو کې د اوبو، پاکو اوبو غوښتنه کول، دوی چې پاکې اوبه دلته نشته، د ډېر لرې ساحونه اوبه راوړو د څښاک اوبه، او دغه راز ښوونځی نشته، کلینیک نشته، دې برخه کې به څه کېږي له خیره څنګه وي؟ تقریبا د ملوي د سپینګیري او قومي مشران ګواهان دي او شهیدان دي چې موږ 4 میاشتې مخکې والي صاحب او سره د ننګرهار 12 رئیسانو دلته موږ سفر درلوده، او دا ټول ستونزې والي صاحب، معاون صاحب د ولایت او نورو اړوند ریاستونو رئیسانو دا مشکلات ولیده. بیا د انکشاف اتحاد رئیس صاحب ژمنه موږ سره کړې ده چې بره ساحه د غره لوی چینې لري چې هغه به موږ مهار کوو، انشاءالله په راتلونکي پلان کې به په دې باندې کار کوو. دویمه دلته صحیح مسله ده، صحیح مسله هم د مرکزي حکومت سره شریک کړې ده، د معارف چارواکو سره هم خبرې روانې دي. انشاءالله په نږدې راتلونکي کې به موږ په یو لوی پلان باندې کار شروع کړی د امارت مشرتابه. تاسو په دې خبرې مې د میډیا د لارې تقریبا په ننګرهار کې یولس زنګ سرحدي ولسوالۍ دي، د هغې دپاره د مشرتابه له خوا نه د شیخ صاحب حفظه الله د طرفه هغې ته 1 میلیارد افغانۍ دغه شوي دي، منظور شوي دي. نو دغه کمی لرې او پرتې ساحې چې دي، دې ته به والی خدمتونه د موبایل شبکې، کلینیکونه، ابرسانی او همدارنګې د صحت په برخه کې لومړیتوب ورکول کېږي. مننه مامن صاحب چې مرکې ته حاضر شوي، او هغه د اوسیدونکو د دې پچیراګام ولسوالۍ بالخصوص د ملوي د سیمې د اوسیدونکو هغه غوښتنو پوښتنو ته مو ځواب ویلې. مننه. مننه تاسو هم مهرباني. مننه، خیر اوسې. زما هېواد یې مهانی مند خپرونې قدرمنو لیدونکو، تاسې د ملوي د ساحې د اوسیدونکو دغه راز د پچیراګام ولسوالۍ د مرستیال ولسوال خبرې واورېدې او ومولېدې. نو قدرمنو، زموږ د نن خپرونه په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا مو زه خانګوله مرخیل په پاک الله سپارم. الله مو مل شه.